ما د پی ټی آی یو مشر وغته وی مالدا سلی ونی پس شوی تاسو اندې ما ته وای چې وی به لیونی نو کور و زیاتنګي کبار و زیاتنګي تا وې زموږ ته پوس کړای دا ډېر غول دی خوړلی ا کفه مسکې ده بل سب دی ویلو په ما پسې بدی سوړي کم کسان چې په کلی کې یو دی پیجنی کدل چا خپل لاس مات کړو ویډیو ته وکماتی په انستګرام راولېګه پینځله کا بدر کم کده دنه دا جبا کټ کړه زب تعالی لس لک روپۍ درکم او دا ستا سره د شاهد انور لوز ده شاهد انور چې کوم خبره وکي اغه نشاته کیږي